ایو پیر ته سره راغی وی دی زوی مینیش هغه ورتل بچیا خد سو کما ول دواره توک چ زوی میوش هغه ول دعا بدر توکم چې خدای زوی در کی خو تم څه کوا پته شه دوا زوی نکی تاسو خیال نه یو خانو نوکر لګل یو کلی ته چ ورشا دا پلانې کارو کپدا کی اکلی ته چ تلې دا اکلی الکان ناشتی تاش کای لګیا دی تاش پیجنې کرم بورڈ پیجنې ویڈیو گیم پیجن ہے تاش کئی واگان پردی پٹی تک گڑی گی لگیا دے نو دالکان ور پاسی نو ور پسی وچی اللہ روائے رہے اللہ روائے رہے اللہ روائے رہے داد خان نو کر واپس کلی تر آگے نو پل خان ور تے کار دیو کو وی نجی وی ولی وی خود دمرا ظالمان خلقو دا کلی چی پا خدای واگان سرو لے وی ما خیالو کو چی خدای چی پا ما بس کئی خوراش تختا دعا دیر خشے دے دیر خشے دے تسبیح دیر خشے دے دیکھو گو رہی ایسے نا جمع باندے پنچ پیری لیبلو نہ لگا ہوئی نن سبا خو آسان کار دے خو کدے دوی طبیعت خلاف خبر دے اکڑا ہوئی دام دے الکا پنچ پیر سے مذہب خو نہ دے خوزلتے اکلے دے پس وابا ایکی خیال مراغ ہے جی داو گو رہی تسبیح دیر خشے دے دعاگانے دیر خشے دے خو تسپی پلاس کی پجمات کی کہ ناستل خو خوند کوی تسپی پلاس کی پجمات کی کہ ناستل خو خوند کوی لیکن تورا پلاس کی پا میدان کی ادرے دل دیر خوند کوی تسپی پلاس کی پجمات کے کیناس تلخو خوند کوی لیکن تورا پلاس کے پا میدان کے ادرے دل دیر خوند کوی زیاولک پا دے ملک اسلام پا دعاگانو بن رہا ولی تورا برا اخلے میدان تا بروزے اسمبلی باور تا پریدے سینٹ باور تا پریدے تاسو دا شریعت بل پا مطلب پوئی ای ذرا شمس بجلگر ملا بانے خوز تاسو دیر اعتبار دے یار دا بزرگ دے بزرگی تا گورا و مونگ تا گورا و یا بائی میں لے وانائشو پتور جمی باٹی انگن واری بزرگی و مونگا قسم پا خدا دے کزما دا جون نخبر شوئی دے اسلام نبا ممرتور ذا تول فراد و دوکائن اسلام زما دخلے دا مداری آواز دے ڈب ڈب در تا حکم تا پی را غنڈ کم تا پی دھوکا کم او حکومت نا پی خیٹا سربا کم شریعت بل دا سوچا سمجھ سکیم دے دا زیاو لک سوچا سمجھ نکات جوڑ کئی دیکھو گو رہی 50 نکات تھی تاسو لزر عالم چرونو شریعت بلم پیش کرے دے ٹیلی گرامو نوار کی زیاو لگتا آلا تاسو لکی وائی چی جوڑی شیعت سے چل دے دے غبرا بوئی گئی تاسو لکی وائی چی لکت سے چل دے جوڑ دا ملافو دیر وار خطا دے آلا چل دے ٹیلی گرام ور تاسو مال راشی سوستا جی ٹیلی گرام ور آل تا زیاو لگتا لئی دی ہندوستان کے دا کرکٹ تماشی کئی ابل اور از پا سبزی منڈائی کے بم آدھا قوم تکے او کلمی لی دلی دا اخبار پا سطح باندی آگا پوٹو لی دلیں گے زچیال تلارم بیو شکیدم نوڈریور پا زور موٹر کی روا چولم اور آوے تختولم سامی وطا زیاولک چی پی خور تراغے نو گافی کولو سی کول گاف پی جا نہیں نسا پیجا نہیں پا داغی خوزم رم کنا دا مر پا دیما پا سلویخ کالا کی تاسو پوئی نشو سلویخ کالا دا ما چی دا ٹکے ہوئی چی ترا با دیو رزی پوری بجا فاکڑی کب مخد وفا ہم چری پیدا کڑی
معشوقی کلا وفا کلا جفا کا می باید چی کلا حقا کلا دا کری سلویخت کالا کی تاسو پوینر دلتا دا قوم بچی تکی تکی پا بمونو پا سرک غوخ پرتیوے والله العظیم دا کباتیانو بملا چی ورالام نو پا پا سرک چی دا غوخ پرتیوے نو سپو خوڑے لگیا او دا چیوالاو سرا دا مزدورانو دا گوتو ٹکرے اغا پا سرکونو پرتیوے سپو خوڑے لگیا او دیر آگے دلتا گاف کو دا گاف یو لو بدا دا مولانا فضل اللہ سے بھی خپی جنی زکر جدا تشمولان دے لو انگریزی خوانم دے نن دا گاف کول دیر ضروری ہو او که دا قوم بس شل زر روپے سر لگے دلے دے پا بم چالو زے شل زر روپے لس زر روپے بچے دی چوالو زی شل زر و لس زر بیاز دی زلیل قوم توائم چه زما بچے پا بم کباب شی زما پا اوم پیوڑای دی لانتی چه زب دا حکومت پا پنزو زر روپے متیاز نکوم تاسو له شرم نه درځي چې ته د بچي تیکې په 50,000 روپۍ خرڅې او په 20,000 او 30,000 روپۍ خرڅې تاسو له شرم نه درځي بیا وزیر تپوس له راشي نو په دې ځای لاس ایښئ دا خو به م لیدلي که نه او ماما څه کار کوې ما تو گوری نه خانانو کم خیال کرده رستو موٹر که مارغان کی نولی ذرا بڑا نا چه موٹر روانی اگه سر داسی داسی خوزی ده وزیرانو لاس دل تیخی او داسی ورطا ولاری اس دی بد قسمت ملک تو گورا چه میا اقبالم زمون وزیر ده میا اقبال عام راشی داسی ام را دا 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 اخبار والے فوٹو کی وزیر ثقافت و صنعت و فلانے عیادت کر رہے چیف منسٹر راشی گورنر سے راشی دل تلا دادل تلاس تھی جن دی تلک سو چکی دادل الاس ولی خی زبا پا بم والو زم تبا زما تا پوست راشی والله العظیم چی دا سٹو گڑوبی در باندی واتو وہی ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گر پیر کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی اور گر پیر کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن ماں تو خود دخاور تیلو ڈیون ملاوے گی اور ستاکور کے دے چراغان لگے دلئی ماں تو دخاور تیلو ڈیون ملاوے گی اور ستاکور کے دے آٹومیٹک جنگلے ڈرے لگی دلی وی واللہ کا دے پریدم واللہ کا دی پریدم بیا پچاس لاکھ او ایک ایک کروڑ روپے دا قومی سملے میں مرانو تا ملاو دی ایک ایک کروڑ کوئی برمول تا اللہ دی مولانا امین گل صاحب غریق رحمت کی ابل اور دعا تا تلے ہم دا کاٹلنگ نہ تکوئی برمولا پورے لس دو لس میلا سرک دے دا دے علاقے ممبر دے زین اونی سائی خدا امرک کا چو رک شئی چا پیسے دے سکڑے چے دو لس میلا سرک نہ چے جوڑو لے تا خدا حلاک کا تب پا ملک اسلام سنگر آوالے تنن پختن زانتا ہوئے پختون خو اغا قومو پا دنیا کے لکا خالد ابن ولید چے ہو پا ٹول بدنے یو انچائی زیدہ سے نو چا غد تورو او دا غشو نو وطے او چے مرکے دا پا کٹ کے
نو اللہ تا التجا اکڑا چه خدایا پو بدن کی می انچائی زینشتا چه ده تورو ده غشو ننده وته یا اللہ آگی که ده من نکرم آس چه مرکی می نده بغیرتای پو مرگ می وجنی عزیزانو پختون خواهو ننستا پا ملک لوی پختون اغیتا وی لوی پختون اغیتا وی چه داغ خزا و لونه دول بار پا بازارونو کی گرزی وی ورطا کنو وی ورطا نن لوی پختون ستا پا ملک آغا چاہتا وی چه داغ خزا و لونه دا جمعه پشپا بلو پرنٹ پا وی سی آر باندی گوز بلو پرنٹ پی جانی دلتستا ملکے چگی جمعه چوٹی ہو کئی جمعه چوٹی ہو کئی جمعه چوٹی ہو کئی پریدہ پریدہ کینا چک نشی کینا ستین سبکے مکے نہیں ولاڑو سے ماتا گو رہے دا جمعی پشپا دا چا خزی او لونا بلو پرنٹ گوری دا دا جمعی دا چوٹے نارا چا والی وپا دے ملکی زما رائے دادا چی چوٹی دا پاکستان دا جمعی ندا پکار پاکستان دا دے قابل ندے چی پدا سی مبارک آورز دا دوی چوٹی شی دا جمعیش پا خوبا پا پاکستان کی دا زہد و دا تقواش پاوا خلقو با تازہ و دا سکڑو چی دا جمعیش پا دا چی پاو دست کی او دشم نن دا جمعی پش پا ستا پا ملک دا دنیا کنجر تو بونا او دا دنیا ڈم تو بونا او دا دنیا حرام تو بونا چی دی آپ پاکستان کی دا جمعی پش پکی پا ٹی وی ڈرامے تریو بجے پوری دا جمعی پش پئی کا نہیں رستم کی ٹیلیویزن شتا مبارک شاہ وی سی آر شتا پنز دکان ای دی دا زیاولک پا حکومت کے دو سیزنو دیر ترقی کرے دا یو میوزک سنٹر ہو او یو دا خزو آزادہ ہے زیاولک باندے زما وسو رسی پخپو کی بے پڑی اچوم او دا ٹول پاکستان پا سرکو بیرا کاغو بیانن زیاولک چکم دا بانس وزیر اعظم جوڑ کرے دے آغا سر پا پاکستان کے دا قوم او دا بچوں دا حیاء او دا غیرت او دا شرم او دا ایمان او دا اسلام غم نشتا آغا سر غم دا مسلم لیک دے مسلم لیکو تاسولا شرم ندر دی دا دے ملک ابتدا حکمرانم مسلم لیکو او اس بیا دا مسلم لیکو پلاس کرا غلے دے تاسو لے شرم ندر دی چے تاسو بچگے والے چے پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ نجریہ پاکستان نجریہ پاکستان ستوئی نجریہ پاکستان خو لا الہ الا اللہ ہو کنا تاسو لے شرم ندر دی چه تاسو بیا پا غمل کے نن دا اسلام نو ملی بیا یو خبر دوی کی تاسو سا تمق الخلق یئی پا ڈبی نی یئی خوچی چادر باندے خوٹکی دلی اوری جی او خوڑے ٹرک تا مخی جئی او سیبا اللہ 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 وعدد چا کی گی خضب بیگالا دا چا کور تزی
سیبا مزیب چوکا لی او داد گڑی زوی تو گورا لالا لالا خدا دی کور ران کا جوران دیشی خوب آرام کی نکنه چرتا دا کسا ڈب قوم تاسو گورا ہی لگی آئی زخو مایوسیم ما مولانا فضل آمان تویلی دی چرورا دا ملک پہ الیکشنو نے ٹکی دا دی ملک علاج الیکشنی نے دی الیکشن دا قوم واللہ کا صفا مسلمان تور کی ووٹ امغا غداران چکم سلوی اختو کالونا غداران را روان دی امغا لبے بیاور پشنو چاہو دا دی ووٹ خرسی گی کنا پتورو چاہو خرسی گی کنا پا الیکشن پولنگ بوتے کا توتے پاگی کے پا 500 روپے ووٹ زمون خزے خرسی کنا سڑی پا 500-200 روپے ووٹ خرسی کنا خیال امراغ ہے راشی زمون پا پیخور کے دا کمیٹا یا لگولا دا پا 500-500 لکھ روپے یاو یا ووٹ خرسے ہوئے 500-500 لکھ دا تاسو چھے ممبران کم جوڑ کری دی دا قومی اسمبلی دی چیا 500-500 لکھ روپے واغستے او تاسو لراشی چھے جہاد کانفرنس تے جہاد کانفرنس تے ملاسب چھے دا کانفرنس ہوشی تبا کم خوازے کور تبا زمان خار تبا دا خزی غیق کی کینے او ما جہاد تلے گی ما پتری منگل بونڈری باندے دا جا مجاہدینو تماشا کرے دا زور غلیم ما دا دا پردے مور زامن دروس پا توبو کباب شوی او وخ مارغانو خوڑلی مالی دلی دانن دا زیاو لک 500 لکھ روپے لالولو دا پارا قوم لپسترگو کی خاوریا چی بیا دوی راشی چی جمعیت العلماء اسلام شریعت بل نمانی اور ادرین دی شریعت بل نمانی شریعت بل چی سوک نمانی آ مسلمان نہیں خو چی شریعت بل پا دے ملک شریعت سوک نافذ کو لے شی او نی نافذ کئی او دا اغت تالی سٹی اغت سوکی پا سینٹ او پا اسیملائی کے ور سرناس تی اغت سوکی منگ شریعت بل نمانو منگ شریعت بل پیشکولو والا نیو دا قومی اسیملائی ممبرانو باندی زا سپیڈ ایران تن را کاغم زب دوی تا شریعت بل پیشکوم زب دے ملک شریعت نافذ کولو والا ہے واورا کزی اولک پیو گینٹا کے دبو ٹھو گندے سڑے لرے کولے شی او پیو گینٹا کے پٹول ملک مارشاللہ نافذ کولے شی نا پیو گینٹا کے قرآنی نظام پا ملک نشی نافذ کولے دیکھو آو گو رہی پا خبرہ پوئے گئی کنے پے گئی زی خپلکار کوئی ضرور ہے زما پا غوما پیڑائی دی لعنتی کب پا پاکستان کی دا ممبرائی شوقی پا غوما پیڑائی بیا میں دی پا غوما پیڑائی لعنتی کب پا پاکستان کی دا وزارت شوقی بیا میں دی پا غوما پیڑائی لعنتی کب پا پاکستان کے دا زیاولک ورسائے راکے او زما با پا دیڑکیم تیری گی نزب پسلور مذب مسلمان نے اس خوبہ میں یقین داغلی نہ ممبر کے گم نہ صدر کے گم نہ لال کرتائی کے گم ایس نہ کے یو درد میں دے پزڑکی یو درد چہ خدا ترغی میں موجنا چہ ترسو میں دا پاکستان قانون قرآن انقلاب مصطفیٰ انقلاب مصطفیٰ عزیزانو دویم درد میں پڑکے دا دے چہ ترغی میں موجنا چہ پدی پاکستان کے 10 کروڑا مسلمانان اسی گی
چه پلس کروڑو کمی دو کروڑا لال کڑی نئی نو دا تو کروڑا دا سڑی زامن کی گی نا چه داری مشینی او دا دا سٹ وروڑان دے کوم تانا یو خوا گرزی گی او تسار بل خوا گرزی او دا دا قومی او صوبائی سملے ممبران بزپریدم دا دوی دا خیٹو دا چرگانو قبرستان دے تاسو بوائی چی دا بجلیگر ملاقبم غٹتے چرگان مرگان بیڑیر خوڑی لی راوڑای قرآن پا دے سٹیج چی در تا پیلاس کے دم چی زما پا شل کالکی نیادیگی چی ما چرگ پا بای آغستے یو ما خوڑی لی یا با دا سی زیکی مل ما شویم چیل تا چرگان وی یا با دا خان او دا نواب پا اجرو کی ما روٹای خوڑی لی قرآن روڑی چی لاس در تا پی چیب او با ما نی مردان مرگری زما شا تناس تی قرآن والا ورکی چی پا دے شل کالا کی تاسو دے دا مردان دا نوابانو خانانو پا اجرو کی پچے اس کلو لی دلے دے روٹای خوڑو دی لی دلے دے ز خان او نواب دا خدای بندہ نگنم ز بندہ دا خدای آغا چو گنم چی دا چا پا جون کے دا خدای بندگی وی لکا مولانا وی زندگی آمد برائے بندگی زندگی آمد برائے بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی زندگی خو اگر زندگی دا چه دا چا پجون کے دا خدای بندگی چا پجون کے چه دا خدای بندگی نہیں اگر ما قوم دا قوم پا ملک شرمی دلے اور اسوا تھا ما پا خار کی او تقریر کرے ہو چو دا پاکستان خزو واللہ کم پریدم ترغ پورے چی مسپین بورکی نہیں در پسر کری او پا کورونو کی میں نہیں ایکی نوری او دا پاکستان پوس پرے کری او حکومتا او دا پاکستان پوس پرے کری سملے او ممبرانو شرمو کئی دے ایران نا حیاؤ کئی دے ایران نا یو بڑا شیعہ دا پاکستان پا ملک را گئے نن با پا تمام ایران کے چی یورپ شمر مولے ہو اگا ایران اے خضب نن پا ٹول ایران کے بربندہ ہو نگو رہے دا ایران صدر را گلے ہو پاکستان تا پا ائرپورٹ باندے اعلانو کو چه زما کم فنکشن چیوی پاگے کی با خزا نہیں کا خزا پا کیوی زبن از دے ندر دم ندی ٹولے خزے پٹک لے زکا مون خوال پیش کش دا جینا کو کو کنا زمون پا ملک آل تا پبو کی او زیارت تے پبو میا سے بورتا ہوئے نو آغیل دا پو کی چه دا چا بادی دا خلق والا دیر رہا جی زما دا جوڑونو دردونو دی نو دیرو خلق قراتا ہوئی چھے زیارت تلار شنو ما بو خندل مار دے دسر بزدس باس کے مارس خان کوشش کوم پا بوم یا سیب زیارت لچن نوزی نو پا دیلار بازار جوڑ دے اوالکان پکے ناس دے نو دا خزی چی پی ورزی کنن نو اوالکان ورتوی چھے وخلا وخلا خورے وخلا راشا کپڑے وخلا راشا خورے وخلا راشا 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 نازمونگ جی نکای لونہ خزی دا پی ور روانی وغالکانو تماشیم که یو دا سی زیارت تم روان کمالکی جی پکی خی سودا مودام تیو شرمی دلو ویا بیدی میڑا دم رگی رئی شیخ بمخ کی شیخنائی بور پسی اولکان برتے وخلا وخلا خورے وخلا او بدی زیارتونو کی بیا منجوران ناسی کا خیالم کڑی دا سی کٹی کٹی سنڈاگان
هغه سره جارو نو ته ورته دا خپله شیخنه کینه چې به جارو والم اوس مونږ په قهر اخته یو په عذاب د پروردیګار گرفتار یو قرآن او حدیث دا اصلی دین دی څه شی دی اصلی دین دی څه شی ټولو وایي قرآن او حدیث دا اصلی دین دی بیا اجتهاد دائمه مجتهدینو دا اصلی دین دی د دین رالان دی د هیچا قول او فعل او عمل چې دی هغه دین نه دی ټیک شو که دی هغه دین نه دی په قرآن او حدیث کې امام غزالی په تصوف کې لوی امام ټوګانې کاری په ځان مګل باب زیارت القبور د احیاء العلوم کې وګورئ وی هذا من عادت اليهود والنسوارا دا د یهودو د نسوارا عادت ترې خبره پوهېږئ نن مونږ د خپلو خېټو د پاره راپاسو وای وروڼو داسې خلک پیدا شوي دي چې زیارتونه نه مني تاسو وایئ چې دا خو رښتیا جوړ کافر دی هلکه زیارت څوک نه مني تاسو زیارت نه منئ زیارت عربي پوهېږئ عربي زیارت خو ملاقات ته وایي خدای مرکه چې ورکش زیارت مانا زار یزورو څه ته وایي ملاقات ته ادیرو ته تلل دعا کول دا زما خبره نه ده دا د جناب محمد رسول الله عمل دی په نیمه شپه کې جنت البقیع ته تلی دی او درې ځلې ورته دعا کړې ده زما په خبره پوهېږې دعا یې کړې ده ادیرو ته دعا کول سنت دي خو چرګ وړل او قبر ته نیول او ورته ویل چې بابا ککړ گھنتے پتر دے بابا ککړ گھنتے پتر دے چرګ والا او زوی راکا تاسو خیال راغی جی دا جایز دی دا جایز دی دیکھا وګورئ پلار او زوی ناست دی او د پلار په مخ کې زه زوی ته وایم چې ماما تا سره څه دي که څه دي خو ستا دی زوی سره دي پلار به دا ټکی برداشت کړي نه لږ ټول ووایي برداشت کړي ته خدای ته وایې چې الله کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے جو کچھ ہم نے لینا ہے لے لیں گے محمد سے اللہ سرا یو د توحید دا سوا نور څه شی دے کسدی خو رسول اللہ سره دی نو د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متعلق داسې الفاظ ویل چې د خدای بی عزتی پکې وشي دا به خدای برداشت کی رتبہ د رسول دا اللہ نه لاندې او د ټول کائنات د پاسا دا مقام دے د جناب محمد رسول د ټول کائنات نلان دے اسمان نلان دے او د ټول کائنات د پاسا دا رتبہ د جناب محمد رسول روزه مبارک مقام دا دے چې ار او رز او یا زر ملیکی پر روزه باندې درود و سلام ترازی نن چې کوم ملیکی راشی تر قیامت ابداری نمبر بیا ناراضی زما خبره پوهېږي دا مقام خلق برا پاس یې برونو د سیم خلق پیدا شي چې د پیغمبر علم نه مني د پیغمبر علم د قران نه لوی بتي د پیغمبر علم د حدیث نه به نور څه زیات وي ها جی تاسو خیال راکړئ نو عرض مداو چې مونږ سے خدا قوم سے وہ یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کی در جائیں یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کی در جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری
خدای داستا بندگان چر تلار شی درویشان پا خلوت کی ٹگان دی و بادشان پا بادشاہ کی ٹگان دی دا خلق کم خوالار شی پیرانو لور شا زمون پا بریدو کی جی پیر لور شی و موٹے دی ڈکی نور دوی جی قربان دیشم بابا داوان اب میں نو بوسے اے داوان اب میں نو آغا پوری کی مواسکٹا چولی نو آغا ورطا دعا ہو دیکھو گو رہی دعا گانے دیر خشے دے دعا تا سو کوئی جی خراب شے دے سو کوئی لیشی دعا خو پیغمبر کری دا دا بدر پا میدان کی کری دا پا معراج کی کری دا دعا نا خشے چرتا دے خو دعا